اوس ګور ایوب ګور صاحب ته خواست کوم چې هغه راشي ولیدلی خپل غزل واورئ. نه زه نه وړاندې یو وړوکی غوندې غزل دی چې د صدر صاحب په اجازه باندې چې زما ژوندون خرڅ دی زما خو اقتدار خرڅ دی زما ژوندون خرڅ دی زما خو اقتدار خرڅ دی دا ستا هم ژرنده خرڅه شوې زما وار خرڅ دی او زما ژوندون خرڅ دی زما خو اقتدار خرڅ دی دا ستا هم ژرنده خرڅه شوې زما وار خرڅ دی مننه. او دلته د سپینو ویناګانو خلک چرته اوسي دلته د سپینو ویناګانو خلک چرته اوسي دلته خو میډیا خرڅه شوی هم اخبار خرڅ دی مننه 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 ډېره مننه. دلته د سپینو ویناګانو خلک چرته اوسي دلته خو میډیا خرڅه شوی هم اخبار خرڅ دی او په قبیلیت په سنادونو دلته نه کیږي کار په قبیلیت په سنادونو دلته نه کیږي کار په رشوتونو خو الله دلته روزګار خرڅ دی مننه مننه. په قبیلیت په سنادونو دلته نه کیږي کار په رشوتونو خو الله دلته روزګار خرڅ دی او په لباسي نظر یې مه ګوره لږ ډوب پې ورځه په لباسي نظر یې مه ګوره لږ ډوب پې ورځه دلته د هر سړي همدغسې کردار خرڅ دی مننه مننه. په لباسي نظر یې مه ګوره لږ ډوب پې ورځه دلته د هر سړي همدغسې کردار خرڅ دی او ګوهره څنګه خپل وکي وکړم پردی نوکر یم ګوهره څنګه خپلوکي وکړم پردی نوکر یم زما خو وخت خرڅ دی زما خو انتظار خرڅ دی مننه مننه. یو نظم دی د صدر صاحب په اجازه باندې د نظم عنوان دی جنگ و امن دوی څو کې دی پیله د جنگ کیسه ده چې جنگ دی د وینې باران جنگ د لاشونو ډیران جنگ د نفرت نښانه جنگ د وحشت نښانه جنگ د کامونو ړنګون جنگ د جنگونو جنگ د ځانونو بیلتون جنگ دی د تورو بازار جنگ وي د بورو بازار مننه مننه. جنگ وي د تورو بازار جنگ وي د بورو بازار او جنگ دی د وینو سیلاب جنگ د ګامونو عذاب جنگ د ژوندون قاتل دی جنگ په هر څه باطل دی جنگ تباهۍ ته وایي جنگ بربادۍ ته وایي جنگ د ګولۍ خبرې جنگ د مرمۍ خبرې مننه. او جنگ د عذاب نامه ده جنگ د سیلاب نامه ده جنگ مسالې جوړوي جنگ هدیرې جوړوي او مننه. جنگ د خفګان کیسه ده جنگ خو د زیان کیسه ده جنگ خو د دار سفر دی جنگ د آزار سفر دی مننه مننه. جنگ د عذاب نامه ده جنگ د سیلاب نامه ده جنگ مسالې جوړوي جنگ هدیرې جوړوي جنگ د خفګان کیسه ده جنگ خو د زیان کیسه ده جنگ خو د دار سفر دی جنگ د آزار سفر دی جنگ برباد ورته وایي جنگ خو بشر ته وایي جنگ خو د ویر میدان دی جنگ د کثیر میدان دی او جنگ د غروب ټکی دی جنگ خو د ډوب ټکی دی جنگ د تیارو کیسه ده جنگ د ګلو کیسه ده او جنگ د تابوت الفاظ دی جنگ خو د بوت الفاظ دی جنگ خو ډیوه ختموي جنگ حافظه ختموي او جنگ یوه توره شپه ده جنگ خو د اور لمبه ده جنگ د ژړا سړی دی جنگ د وبا سړی دی مننه. او جنگ د مرګونو اعلان جنگ د جنگونو اعلان جنگ د چینار دښمن دی جنگ د هوښیار دښمن دی جنگ د هیواد بربادي جنگ د افراد بربادي جنگ مې نظر وخوړو جنگ خو ګوهر وخوړو مننه. اوس امن والا دی د امن د مینې باران امن د ګلو ډیران امن نښان د عزت امن نښان د ذهنت امن د قوم جوړښت دی امن د زړو سربخت دی امن بازار د رڼا امن کردار د رڼا امن سیلاب د ښکلا امن سکون د دنیا امن قاتل د نفرت امن عادل د عظمت امن جانان ته وایي امن قرآن ته وایي مننه مننه.
امن سیلاب د ښکلا، امن سکون د دنیا، امن قاتل د نفرت، امن عادل د عظمت، امن جانان ته وایي، امن قرآن ته وایي، امن خبر د خندا، امن خبر د رڼا، امن نامه د ګلاب، امن نامه د ثواب، امن ښکلا جوړوي، امن دنیا جوړوي. مننه. امن نامه د ګلاب، امن نامه د ثواب، امن ښکلا جوړوي، امن دنیا جوړوي، امن کیسه د ایمان، امن د زړونو داستان، امن سفر د ژوندون، امن سفر د تړون، امن سحر ته وایي، امن هنر ته وایي، امن ودان میدان دی، امن د شان میدان دی. مننه، ډیره مننه. امن سحر ته وایي، امن هنر ته وایي، امن ودان میدان دی، امن د شان میدان دی، امن محبوب ټکی دی، امن مطلوب ټکی دی، امن کیسه د حسن، امن ډیوه د حسن، امن الفاظ د یاقوت، امن سیاره ده د توت، امن د حل د کیسو، امن د ګل د کیسو. مننه. او امن الفاظ د یاقوت، امن سیاره ده د توت، امن د حل د کیسو، امن د ګل د کیسو، امن پوره دی، امن تازه دی، امن د زړه سړی دی، امن ډیر ښه سړی دی. او امن اعلان د سینګار، امن اعلان د کردار، امن دښمن د جنگ دی، امن دښمن د ړنګ دی، امن سرور د هیواد، امن جوړښت د افراد، امن نظر رستون کړو، امن ګوهر رستون کړو. مننه، ډیره مننه، ډیره زیاته.